لوبو د ګڼه یادونه ګڼه کې د پاکستان کرکټ سوپر لیگ برتانیا کې د بایسکل ځغلولو ټولنې اندېښنې او د لوبو بیلابیل نور خبرونه هم لرو. پیل کې د افغانستان فوټبال راخلو. د دغه هیواد د فوټبال فدراسیون مشرتابه ته نوماند د دغه فدراسیون د رڼو ټاکنو ترسره کېدو لپاره د بې پرې کمیسیون د جوړېدو او د اوسني مشر د لرې کېدو غوښتنه کړې. ارون پوپل د پنځشنبه په ورځ یوې خبري غونډې ته وویل دوی به خپل غږ د آسیا او نړیوال فدراسیون ته هم رسوي. ښاغلی پوپل چې له خوشحال طیب سره خبرې کولې تور ولګوه دا فدراسیون مشرتابه هڅه کوي چې د افغانستان فوټبال تور لیست ته ورګډ کړي. دولس کاله کې ولایتونه تر اوسه پورې سټډیومونه نه دي ورته جوړ شوي. زموږ سیستم تر اوسه پورې اکاډمي نه دی. یو ولایت حتی مرکز هم تر اوسه پورې اکاډمي نه لري او د دې کوم بودیجه چې ولایتو ته ورکول کیږي تقریبا دغه 12 کال کې یعنی هیڅ توجه نه درته شوی. چې مثال د دې ته باید یو جلا بودیجه ورکول سي. فدراسیون باید په هر ولایت کې خپل بودیجه ولري ترڅو ورزشکاران او فوټبالران ته انکشاف ورکړي. که تاسو د فدراسیون مشرتابه ته راځي آیا و به کول شي چې دغه بودیجه ولایتونو ته ورکړي او بدلونونه پکې رامنځته کړي؟ اوس که چیرې موږ ته صرف دغه 2 میلیونه چې د افغانستان حکومت ورکړي دغه چې انکشافي بودیجه ده موږ چې 1 میلیون مثال موږ دغه 10 ولایتو ته ورته ورکو تقریبا کلنۍ 10,000 ډالر د یوازې کلنۍ بودیجه ده. او کم تخصیص چې مثال دی باید هر فدراسیون کم از کم 10 کسان مشخوره ولري. متاسفانه تر اوسه پورې یو فدراسیون هم نفر نه لري. د فوټبال فدراسیون د مشرتابه لپاره د ټاکنو د ځنډیدو اصلي لامل پڅ کیو؟ ولې دغه ټاکنې وځنډیدې؟ دی نه غواړي چې شفاف انتخابات د وکی او ځکه دی داس فکر کوي دا چوکي لکه میراثي دا رقم کړل. نو کله چې موږ د فارم اخیستل توارلو نو مخکې ما درته وویل چې دی ډیر فارمونه مخکې جوړ کړی و تاجکستان ته رسان به ویلو حالت تعهدونه ځنې اخیسته و. نو په دې خاطر د یو کاندید په هیڅ ځو وتللم مول ما سره باید کمیسونی چې نظارت وکي یعنی کم کمیسون چې دی وز د ادا کوي چلته مداخله کومه مداخله سوي یعنی کوم داسې یو مداخله غونه ده سوي کبه هم دغه ټاکنې زندول کیږي نو تاسو بل ګام بچوي څه بکوي؟ موږ برته د افغانستان د ملي وحدت حکومت څخه مغشتنی چې مثال څو د فیفا سره په تماس کې سي او د غو سره خبرو کې زه فکر نه کوم. اوله خدا فکر کوم چې کم اسنا چې دی ته د فیفا د خوا څخه راغلي دي هغه موږ ته داسې مشکوک دي یعنی داسې نسن کله چې دی یو شی است هغه خو باید بررسی وکړي د دې شی معلومات وکړي یعنی کله چې فیفا کیف سي د دې بررسی کیږي هیڅ شی نست دا ټول یو تبلیغات او دروغ دي. کدوې حاضر نشي ټاکنه او تاسو ټاکنه تر سره کړی ا داسې ویرنشته چې د اولمپیک په شان به موازی اداره رامنځته شي. زه فکر کوم چې کچېری اف سی او فیفا د دې بررسی وکړي د دې خپل معلومی چې ټول مشکلات په فدراسیون کې خپل دي او اف سی یو غټ چون یو غټ اورګانونه دي فکر کوم هغه باتمن د افغانستان د حکومت څخه د نور څخه به د دې سیرن د برابر معلومات کې چې دا تر څومره حده رښتیا دي او تر څومره حده پرې دا دروغ دي. د افغانستان فوټبال فدراسیون ته کاندید او نوماند هارون پوپل و د پاکستان د کرکټ شلوریزو اتلولیو پی ایس ایل پایلوبه د اتوار یا یکشنبه په ورځ په لاهور کې کیدونکې ده. کوټه لولاندې پایلوبې ته رسېدلې او پېښور زلمی کنن کراچۍ کینګز ته ماته ورکړي نو دوی به هم پایلوبه کوي. ډېر بهرني لوبغاړي په لاهور کې له لوبې ډډه کوي او وایي هلته امنیتي وضعیت ښه نه دی خو خپله د لاهور خلک بیا ټیکټ موندلو په زیار اخته دي. ځینې ټیکټونه له 500 روپیو آن 4000 ته ختلي دي. د لاهور یو اوسیدونکی وایي لوبخ په ټی وی هم کتلی شو خو موږ د لاهور اوسیدونکو یو غواړو ترهګرو ته دا پیغام ورکړو چې که په موږ هر څومره حمله هم وکړی موږ به بیا هم راوځو. ولس دا دی راوتلی دی خو چارواکو باید دوی ته اسانتیاوې ورکړی وای خو دا دی ګوري چې بانک تړلی دی او ټیکټ نه پلوري. موږ په دې مایوسه نه یو چې بهرني لوبغاړي نه راځي. موږ د ټولو لوبغاړو ملاتړ کوو. نو د پاکستان د کرکټ سوپر لیگ پایلوبه ټاکل شوې سبا یک شنبه په لاهور کې وشي. د وست انډیز او انګلستان ترمنځ د دریو یو ورځنیو نړیوالو لوبو لومړی هغه همدا په انتیګا کې د تیرې شپې د ورخ لامل ځنډیدل ده.
په چایا شیرخط پکې کوربه لوبډلې ګټلې و او لومړی انګلستان ته د منډو بلنه ورکړې و. دا په هند کې تر ماته وروسته د انګلستان لومړی لوبه ده. دا سیالي د انګلستان لپاره په دې مهمه دي چې دوی میاشتې وروسته په خپل کور د چمپیونز ټرافی کوربه دی او غواړي چې تر هغه وړاندې خپل لوبغاړي وارزوي چې څنګه دي. او فوتبال کې ارجنټین د دغه لوبو مسلکي لوبغاړي د پیسو د نه ورکړې پر سر راپورته شوې لانجې کې دي. دوه ورځو کې به په کاربندیز پایل کوي. ځینې لوبغاړو ته یې کلبونو له 5 میاشتو پیسې نه دي ورکړې. د دوی ټولنه وایي مخکې له دې چې د لیګ لوبې بیا پایل شي د پورونو لانجه باید حل شي. د لوبیز موسم بیا پایل له وړاندې د تلویزیوني خپرونې د حقونو پر سر لانجو له امله ځنډیدلې دی. دا لانجه حل شوې خو لوبغاړي وایي پیسې له دوی ته نه دي ورسېدلې. تنس کې انډي مری د یو د دقیقو لوبه کې چې 8 نمرو ته وغځېده او 8 ځله د لوبې له برابرۍ تیر شو او پای کې د جرمني فلیپ کلچر برتا ماته ورکړه او د دوبۍ اتلولۍ نیمه پایلو به ته ووت. د تنس مسلکي لوبغاړو ټولنه وایي دا یوه لسیزه کې د نارینه او سیالیو کې د لوبې برابرولو تر ټولو اوږده لړۍ وه. مری بیا وروستی سیټ په شپږ یو په زړه پورې بڼه وګاټه. راتلونکې لوبه به د فرانسې له لوکاس پوویل سره وي. د برتانیا سپورت ادارې خپل بایسکل ځغلونکو ته خبرداری ورکړی چې د راتلونکي مالی چارو سمبالښت به یې د باور او اعتماد بیا پر ځای کولو سره تړلی وي. دا اداره د ځورولو او توپیري چلند د بېلابېلو ادعاو په سپینولو بوخته ده. په تیره لسیزه کې د اولمپیک لوبو پر مهال بایسکل ځغلونه د برتانیې لپاره د بریا په سیمبول بدله شوې، خو په کومه بیه؟ په داسې حال کې چې د بایسکل ځغلونې چارواکي په جنسي توپیرونو او زورونو تورن شوي، د ډوپینګ ضد تګلارې چړل کیږي. اوس د برتانیا د بایسکل ځغلونې برخې نوي مشر لوی ناکامي منلي. اوسنی ناسم چلند، ډوپینګ او زورونې د منلو نه دي. په رپورټ کې داسې مسلې راپورته شوي چې باید ځواب ورته وویل شي. موږ له وړاندې له ځینو لوبغاړو او کارکوونکو سره خبرې کړي، نیمګړتیاوی مو په ډاګه کړي او موږ بخنه غواړو. په نوی پلان کې د لوبغاړو روزنه، کلنۍ ارزونه، رهبری او په بشپړ ډول د لوبغاړو په ټاکنه کې لسره کتنه شامل دي. دا خبرې وروسته له هغه را پیدا شوه چې په 13 اپریل میاشت کې د بایسکل ځغلونې مشهور لوبغاړي جس وارنش د توپیري چلند، جنسي زورونو او ډوپینګ ضد شکایتونه راپورته کړل. د برتانیا د سپورت برخه په بایسکل ځغلونه کې د سمنونو غوښتنه کوي. په دې ډیرو برخو کې داسې مسایل شته چې اوسې ستونزې زیږولې دي. تر ټولو مهمه مسله دا ده چې برتانیا کې د بایسکل ځغلونې په اړه خپاره شوي معلومات منل شوي او په دې برخه کې پانګونه هم شوې ده. بایسکل ځغلونه دلته له هغو بریالو یو لوبو شمیرل کیږي چې ډیره پانګونه پکې شوي. خدا پښتنه لا هم پر ځای ده چې راپورته شو ستونزو ته به څرنګه د حل لار مومي. او د لوبو ګڼمو دونۍ هم دومره وه.